سال جوٹے لا رہے ہو پولیس جوٹی کڑے ہوا زچا تو بہت دغش غلط کیو سال بھی چ خبر شما وہ پسلار لس بجے ہو دی منتا بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو لب خان شیرپو کیمرامین ناصر یاسر خان دی موجود ما په جان آباد کې می امیر آباد کې ګرانو کتونکو د هغه دوه جګری دوستانو په دوا کې موجود یو زمنګ 400 خوم په دغه کې تل جنازې چته کړې چې کمی جنازې لزو اره جنازه د خپل شان یو لوی داستان پرېګ دی او په دغه کې ابن یامین او ابتهار چې کم دی دوړ هغه ګلغټي وی کولی زوانانو او خپل تنکی بچی دی پاتې شو چې کله هغه ماشومان ته زنانه ګوري څوک ورته ګوري جاړي خو به نورې په دې دنیا نه وه او د دغې خلکو د دغه ښکاریانو ښکار شو ګرانو کتونکو هغه دواړه دعاګانې هم په دغه یو ځای باندې دي ابن یامین دوه وروڼه یو ورور پاتې شو ابتهار دوه وروڼه دې وخت کې مسافر دي یو ورور دې نه مخکې په سکوټ کې چې کوم دی نو هغه شهید شو دغه دعاګانو کې موږ هم ګرځو هره دعا له چې ځو نو هرې دعا نه یو داستان مخې ته راځي او دغه ریاست په مخ باندې سپېړه ده هغه نمونې چې موږ یې سملو ته لیږلې وې هغوی په کوم انداز کې نن د دې خبرو بچو کوي خیران به شي نن هغه یوه نمونه برستر صاحب چې کوم دی هغه نه انټرویو کوي ټي وي والا نه هغوی په دې اړخ په ما سره خبرې نه کوي وچا کرے چې مړ شوی دی هغوی ماښام ډوډۍ نه ده خوړلې دا د هغه جواب دی دا خو وی روټین دی دا به کیږي ورشي یو ورور هغه دی جاړي رورې لاړ یو بچی ته پاتې شوی دی یو بچی دا خلک موږ یې سملو ته لیږو چې هغه نن دا خبره کوي ګرانو کتونکو زه چې راځم دا زمون کلی دی زمونږ علاقه ده څنګه چې غم په دې کور دی داسې غم زمونږ په کور کې هم دی ولې چې دغه ځوانانو تصویرونه کور کې زنانو ته چاته خی نو نیم نیم نه پاتې کیږي خلک راځي دعاګانې هم کوي خو دلته کې مولانا صاحب هم موجود دی دې ځای مشر دی مولانا صاحب لږ راپاسې هغوی سره هم خبرې ترې کوو مولانا صاحب دغه پوښتنه به کوو چې جومات هم محفوظ نه دی حجره هم محفوظ نه ده جنازه هم محفوظ نه ده دې جومات کې چې دا کم خلک وو زما په خیال خو موږ ته هم ستاسو نه مورېدلي چې دا الله ته مخاطب وو الله سره ډارې خبرې کولې او دغه خلک پرې رالل نو څه به وایه په دې موقع باندې نحمده و نصلي على رسول الكريم محترم و عزت مندو یقینا دا وړه حادثه نه ده او داسې حادثې د دې له شلو کالو نه مسلسل په خیبر پختونخوا کې روانې دي ورسره بلوچستان صوبه کې روانې دي اوس دا ذمه دارۍ د چا دي یقینا هغه ذمه دار خلک ارزی شعور دی عقل کس پیژني لیکن موږ ذمه دارۍ په یو بل اړو حکمرانان د دې دپاره نه دي چې موږ یې سملو له ولېږل څوک کال له تللي دي څوک دوه له تللي دي او څوک پنځه له تللي دي او نه د هغې هغه کوم آئینساز ادارې دي آئین جوړوي نه په هغې باندې هغه شان عمل کیږي لیکن یقینا هغه د ملک هغه اداره چې زموږ د ورور په جړا کې هغې طرف ته اشاره وکړه چې زموږ مور د ریاست مور خپل بچی ته هر قسم تحفظ ورکوي ځان په تکلیف کې راولي لیکن بچی ته امن ورکوي ځان لوګې ساتي لیکن بچی مړی یو ځل یو غیر مسلمه زنانه حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها ته راځي هغې کور کې صرف یو قجوره ده غیر مسلمې سره دوه بچۍ دي حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها یو قجوره ورکوي هغې په منځ دوه کوي یو یو بچی ته په خوله کېږدي بل بل بچی ته په خوله کېږدي غیر مسلمه هم دا هغې دور چې انسانیت هغه خپل مرګ سره مړ کېدو لیکن هغه مور هم د خپل اولاد دغه فکر لري لہذا نن د ملک بچے بچے د ریاست نه دا مطالبه کوي چې موږ ته امن راکا
الله د پاره امن راکا ولا نسب دار تو چې دا کم خلق تی دا کم مسلمان نه دا چې پدې باندې بس نظر ساتي چې جمعات تزیو په جمعات کې وجه نه دا د دې دارونه زمنګ دا پورا دې مطالبه ده ریاست نه دا د دې دارونه دا چې امن راکای امن راکای او دا امن د پاره چې ګامونه واخلي دا قوم خپل خولي خپل د خپل جون سرمایه تاسو لدر کی د غیداری قائم کړی دی لہذا دې د پاره دی چې موږ ته امن ملاو شي موږ ته رزق ملاو شي دا ملک الحمدلله یو ډیر زرهیز ملک دی ار لہ سر آباد دی. نن زمنګ د شای خرچو د وجه د بیزه پیسو استعمال د وجه نن ملک ډوبېدو طرف ته روان دی یو په یو ورالی بلې په بل ورالی لیکن هغه خلکو ته دا پته ده که د دې قوم پیسہ د دې قوم خزانه محفوظ شي نو بیا دا ورځ به نه راځي چې موږ د ډالرو په خاطر د دې قوم د سرونو سوداګانې وکړو یا د ډالرو په خاطر په ملک کې دا حالات راولو لہذا موږ به د دې ملک د خزانو فکر کوو د دې ملک د ترقۍ به فکر کوو د دې قوم د امن او د خوشحالۍ د پاره چې دی یو کیږو به څنګه چې دغه رور راغلی دی نن په یو خبر وکړله که نه مولانا صاحب چې د مولیانو کردار یقینا چې مولیانو خو خپلې پتوی په دې صوبه کې په سند کې پار ځای کې جاري کړی دي خو د مولیانو چې کم کردار دی هغه به څه کردار به ادا کوي او ادا کوي امن د امن دپاره زمونږ قرآن د اول نه واله تر اخره پورې د امن درس ورکوي احادیث د امن درس ورکوي دا کم خلک چې بدامنی پیدا کوي په دغه لحاظ سره هغې د اسلام سره د لرې لرې واسطه نشته دی چې کم داسې بې ګناه خلک وژني حدیث مبارک کې راځي که دا ټول قوم د یو انسان مظلومه په مرګ کې شریک شي د یو په قتل د مظلوم په قتل کې شریک شي الله به دا ټول قوم جهنم ته واچي د هغه د یو کس د مظلوم په وجه باندې اوس دلته جنازې په جنازې مظلومان جرم څه دی ظلم څه دی چې هغه داسې بې دردۍ سره قتلولی شي په ماکو د ماکو سره په مختلف دغه سره نو لہذا علما دا کردار ادا کیم او په کار هم دي چې موږ تاسو د امن دغه پیغام خور کو او هغوی ته درخواست وکړو چې الله دپاره نور چې دی دا ظلمونه پرېږدی دغه ابتهار والد صاحب سره خبره ترې کړې زموږ سره تعلق خو زموږ د ډېر وخت نه ورته کلیوالي مو په دې پولیس کې برتی شو زموږ بیا وروسته برتی شو 2015 کې د ډېر وخت نه مو سره تعلق و کلیوالي مو سره ډېر نږدې نه مو سره تعلق دغه ټیم څه صورت حال په دغه ورځ په دغه ورځ باندې زه روان وم پولیس لین ته تقریبا شل منټه کم 12 بجې وې خزانې سره مې بلیمین سره رابطه کې هغه میسیجونه ما سره هم د واټساپ راته دي هغه راته خبرې او دغه کولې زه په ډیوټۍ باندې هم هایکورټ کې نو څه مسله وه هغې کې راته ویل چې د پلانکي له باور شي میرزا علما ورته ویلي زما یې سفارس کوو زه به ابتهار ته مې ویل ابتهار هم نن ډیوټۍ له تللی دی نو وایي چې زه لاړم ابتهار دې سره میلو شوم تقریبا او کم یوه بجه یا شل منټه کم یوه بجه به بس موږ ناسو دې باره کې بس ګپ شپ هم لګو ابتهار ته مې ویل هغه ول صحیح دی بلیمینه مې راته ویل هغه به وشي بیا د هغې نه پس تقریبا یوه بجه او ما تېر نمچه کې آواز وکړو چېرې تاسو راشي وردي وا چې سه ډیوټي د هغې له ځو بس موږ ته یوه بجه ډیوټۍ له لاړو او دوی بس پاو باندې یوې بجې مونږ له ورغلو موږ لاړو نمچه کې ناستو شي بس تا بلاسټو شو بیا پسې وګرځېدو ډېر خو بس سرونه هم رابطې کولې مله الله به خیر کړو بس د بلیمین نه خو موږ خبر هم نه وو بلیمین سه خو د ډېر نږدې تعلق وو او بس هغه وی پاک به سه یو ځای کول کې نه بلیمین د هایکورټ نه مونږ دپاره صرف ابتهار له رالی او یوې بجې پورې له ابتهار سه نه وو میلاو شوی یوې پورې زه ابتهار سه نه اوسم د هغې نه پس بیا ډایرکټ مونږ له راغلی یا به هغه سه میلاو شوی نو بس لاس چې وشو ما له بلیمین ته کال کوو چې راشي یار ابتهار مونږ له تللی دی او چې د هغه سه غم وکړو پته نه لګي مونږ ته پته نه چې بلیمین غریب پکې ځان نه بس تیر شوی ګرانو کتونکو ډیره افسوسناکه دردیدونکې پیښه داسې داستانونه پریخي دي دغه رونه هم سوال کوي او دغه د دې علاقې خلک هم تپوس کوي هر پښتون په خولې باندې دغه سوال دی چې یو داسې ځای کې چې کور ته راله را ننوتی دي کور ته په کور کې راباندې ګزار کړی دی خفه په دې وو هلکه په لاره پولیس والا ولې په چوکۍ کې ولې
په موټر سایکل ولې نو دومره زورور شو چې په کور کې هم دی ویشتو دا تاسو سره ډیر زیات ظلم کړی دی او په دویم دغه باندې زه تاسو ته بادر ویم بادر ته په دې ویم چې په خپل کور کې هم ووجلو زموږ ریاست او د افسرانو په مخ سپېړه ده ډېر غټ پیغور ته دې پرېښود دومره لوی پیغور دې راکړه سل یو نیم سل کسان دې رانه یوړل دی پی ایس نه پس چې کوم دی دا لویه پیښه هغه تنکي ماشومان یې رانه ووجل دې رانه غټ ځوانان ووجل دې کې رانه یتیمان پرېښودل دا دوه ماشومان تاسو اوس ولیدل دا د افتخار رور دی ابن امین دواړه بس یو خبرې دي او یو داستانې دي ورکوټوالي نواله تر دغه پورې چې کوم دی دا هغوی ژوند په دې موږ څومره هم بحث کوو نو همدغه یوه خبره ده بارخال الله پاک دې دوی له صبر ورکړي چونکې دا سانخه دا یې رول دا ډېر دا د غټ زړه والا غواړي او خدا ده شهید کلم نه مري او چې دغه غم یې پرې راوسته نو دې غم سره یې دوی له صبر هم ورکړی دی خو د دوی دا جړه وښکې دا تپوس کوي چې پسه ولې او څنګه او راتلونکي وخت کې به زموږ نور پولیس والا رونم دغه شان د ټارګټ کیږي او یقینا دا ډیره مهمه خبره ده ښه د چار پښتونخوا د پولیس مورال اوچت دی مضبوط دی هغوی نور هم شهادتونه ورکوي هغوی تیار ناست دي او کوم خلک دا میسیجونه خواره کوي په کار چې دی په ضد باندې کاروي شي چې دا کومه پروپیګنډا داسې ده بالکل جی حماده زر وایي چې یاره تاسو دومره نه شئ کولی چې یاره پولیس لین کې دننه نو کېدای شي سامنے هلته بله ورځ راننه وځي هغه بیان ما واورېده که نه چې یاره تاسو دومره مخنیوی نه شئ کولی کېدای شي اسمبلی حال ته تاسو ته دننه راننه وځي نو سبا به بیا تاسو د دغه تپوس چا نه کوئ د دغه تپوس په چا نه کوئ دی خو بس زړه کې مې یو درد اوچت شوی دی راغلی یم ستاسو د درد کې تاسو سم شریکېږم زما عزتمندو ټول بچې دی د امن آواز اوچته وو دا کوم اور چې لګېدلی دی نو دا اور به وژنه کوده دی ګینه دا ما به په فیسبوک باندې داسې وقوګانې کتلې بس وا به مې وړولې او خبره به ختمه شوه نن هغه درد ما ته ورس زمانې د ګلشان روډ ملکو موږ یې ټول خاندان چې دي کوونکو زما وروڼو راپاسئ چې څونه دلته که په دې جومات کې امامان دي هغوی ته ووایه چې د دې اور د وژنې خلاف یو آواز اوچت کړي چې دا اور مړ شي بل به یو کیږو او ریاست چې دی ریاست مثال د مور دی موږ ریاست ته وایو چې زموږ په سر را لاس کېده بس دی که نه د کومه به دا لاشونه موږ خښو دا لاشونه به د کومې چې دی موږ راټولو او روزانه به داسې کیږي چې بس مذمت وشو او خبره ختمه شوه دا دلته چې زما دا کوم رونه وفات شوي دا کوم شهیدان چې دي دا خاندانونه دوی غر کړه بس دې وروڼو را یوځای شي څومره امامان چې دلته دي تاسو مهرباني وکړئ خپلو امامانو ته وایي او د دې چې دی د دې امن چې دی د دې امن ملاتړ جوړیږو بس دې د امن ترانې نورې وایو ګینې یقین وکړه ګورې داسې به هم سبا له چې دی مدرسې تباه کیږي سبا به هم چې دی سکولونه تباه کیږي بس ته یوځای کیږو سوال درته کوم مینت درته کوم او ریاست سره کینو ریاست ته وایو چې بس ته کنه یار ته به د څونه لاشونه موږ نه غواړې موږ ته تعداد وښایې موږ به د لاشونه درکو چې دونه لاشونه مې په کار دي یاره ته خپله یو مدعا وایه چې دا مې مدعا ده دا سیز غواړم ابدله درکو در سره به کینو په یو صحیح طریقه باندې لکه ته ما جومات کې هم نه پرېږدې ته ما ته سجدې حالت کې هم نه پرېږدې یار دا ته څنګه انسان یار داسې خو د دنیا یو مذهب هم داسې تعلیم نه ورکوي مذهبونه ما ستړي کړي یو مذهب ته ماته داسې وښایا د دنیا اسلام خو ټول پیسفل دی خو که نور کوم مذهبونه نه هغې خو داسې مذهبونه شته چې د یو شین بوټي کټ کول هم پکې نشته یار بس دی که نه ریاست سره به کینو کې به نیو ځای کې به جرګه مرکه شو او د دې اور د وژنې چې دی د دې به ورته سوال وکړو چې یار که څه مدعا دي یا مدعا به راته خیر دی مخې ته راته کېده موږ به پکې کوشش وکړو دا ولس به پکې کوشش وکړي سوال مینت به پکې وکړو چې دا اور نور مړ کړو دا ګلالي چې کوم نن څه دلته راوقوع شوې ده دا کلی په دې کې څونه څوک مناویږي څونه ماتم دی پکې یار بس دغه دو خبرو له راغلی یم چې خیر د امن چې دی د امن آواز به اوچتو چې زموږ نور بس دی دا یار دا ګلالي به د کومې خښوځو قسم دی زما خو ذهن کار نه کوي لکه دا کومه لو شو
لکه بوکلین لگی دی ز په موقع باندې اوم چې کوم بوکلین لگی او دا پټی روتل تا بل چا بو چې یار دا بچی سونه په سخت را غټیږي بس دې کنه یار بس دې کنه دا اور وجنو کنه یو زی شي از مرونو یو زی شي کنه یار تاسو به کله را پاسی کله به یو زی کی ګو یار د دې امن د ترانی به کله وای کنه بس لا شونه برازي او خو به خبره ختمه پدې کار کیږي چنن چې نن دلته دوه دوه شنن زمانه رور لاړو بس خبره ختمه سبب تا نه جزه بس نه ویم بس ته یو کیګو بکې خیر یو کیګو بکنه لا سوچت کی ټول یو کیګو با او د امن خلاف چې دې امن بغواړو او د دې ظلم خلاف आवाज چتو چا چم دا کار کړي دی الله دې داسي بچو جوړي لکه څنګه چې دا علاقه جوړولې یار بس ته نور دا موږ نشو برداشت کولې کدا در خدای دې چاته نه پیږي کدا در تاسو ته ورسې د کنا ټول عمر چې دې ټول عمر کې برزقو نه خوري بس دې یار بس دې یار مګ ماف کوي بس دې رزق نشي را کولې لو امر غورا کوي کنه یار صحیح خبره امر غورا کوي کنه یار ولې موج نه بس دې کنه سوال لرته کوم یار ماف کوي کنه یا زما کولا لو یا زما رونو یو ځای شي بس دې بس دې یو ځای شي کنه یا سیاست مدارانو اے د سیاست خامندانو سوال درته کوم بس دې سوال درته کوم کنه بس دې ډېر مړ کړو کنه والله چې ډېر ظلم هم را سره کړی دی وای کنه ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو د مولانا صاحب خبرې واورېدې افتخار رور را سره موجود دی دغه تنکی ماشومانو ته چې ګوري نو سړی نیم نیم نه پاتې کیږي لکه دا ماشومان خدا رور وله ډېره مینه ورکي دا تره وله ډېره مینه ورکي خو د پلار مینه د پلار وي دا ماشومان چانه تپوس کوي چې بابا مې پسه لاړه څه ګونه وه څه قصور یو خبره ترې به دې سره کوو چې دوی د کور خال دې وخت کې څنګه روان دی خپل پېژندل خبر شو ما پسې لاړو لس بجې وو دوی مونږ ته تیار میلاو شو چې میلاو شو دا لور چې دې څنګه نیول دې زه د مارې نیول پاپا تا مړ کړی دی اخر زموږ پوز د چا نه وو یار په خپل محافظ په خپل ځای کې نه دی محفوظ موږ د باغ سره تا پوز راکړي سر کور کې یو ځای وو بیل وو سار چې وطن او ملاقات شو رور نه وو زما فرینډ دوست مې داسې وو چې دغه دي چا سره دا تاسو په خپله ګرځي هر چا نه به مې تپوس کړی دا یو کس سره هغوی داسې رویه چلولې ده په دې کلي کې په دې علاقه کې چې تا هر څه ستاسو مخې ته دي یوازې دا نه چې کوم ورسره شی شوی دی ابن امین دواړه د وړوکوالي یاران دي خو یو ځای دغه تاسو په خپله ولیدي چې یو ځای لاړو خو ته کوش اون دوی جره کې به یو ځای ناست یو ځای به ناست دا ټیم کې خو دی وي دولس بجې لاړه که نه ابن امین نه جی دا ډیوټي هایر کورټ کې وایي او ڈی ایس پی پرموټ شوی او ڈی ایس پی کو ایس ایچ او آر سره پرموټ شوی هغه هم برکې ده تلو دا اوس چې تاسو ناست دا تاسو نه ناست دی دا ملګری دی عباس نوم دی لین کو سره دا په دغه ټیم باندې موجود و دا چا ایسار کې یو پنځه منټه وروسته ډیوټي وکړه ویل دوی را واپس شي منځو کې نه ته به منځو کې دا اینی شاید دا په موقع ناست دی لسره بس سره شي لګي ګرانو کتونکو هر خبره چې کومه دا ډیره مهمه ده لکه دې کې زموږ کور ته را ننوتې ان شاء الله په دې به خدمت خبره ترې روانې وي الله پاک دې دوی له صبر